د پټواري د ریاضي سلیبس زموږ د یوټیوب د چینل په پلی لیست کې د اومه څخه د دریم پرې ګډه ټاپکان موجوده دي تی بالت هغه وګورئ. نن به موږ دویم ټاپک وایو. د نن ټاپک چې دی هغه فیکټرایزیشن دی، موږ ورته تجزیه وایو. دا ډېر ضروري سبق دی. موږ به په دې کې 5 شیان پیژنو. اول تجزیه یعنې فیکټرایزیشن په میت کې څه ته وایي. دوم دا چې د فیکټرایزیشن متعلق موږ د هغه مختلف قسمونه او ټایپونه لرو، د هغه به موږ تجزیه څنګه کوو. که زموږ سره الجبریک ایکسپریشنز راغلي ول هغه به موږ په کومه طریقه باندې فیکټرایز کوو. د دې ما 4 ټایپه لیکلي دي، یعنې 4 قسمه. زموږ سره 4 قسمه فیکټرایزیشن موږ کولی شو د الجبریک ایکسپریشنز هغه کوم هغه 4 ټایپ او 4 قسمونه چې په هغه باندې موږ الجبریک ایکسپریشنز فیکټرایز کولی شو. اول به موږ فیکټرایزیشن پیژنو، دې ته موږ په اردو کې تجزیه وایو. دا وایو څه ته؟ a process to find the factors of algebraic expressions. دا په میت کې هغه پروسس او مرحله ده چې په هغه کې زموږ سره کوم الجبریک ایکسپریشنز دي، الجبري فکرې راغلي، د هغه موږ فیکټرز معلوموو. ګوره اول به موږ فیکټرز وپېژنو. موږ دا په عام عددو کې په میت کې وایو، په الجبریک ایکسپریشنز کې هم نن وایو. اول به زه د عام عددو مثال درکړم چې فیکټر موږ څه ته وایو. مثلا زموږ سره یو عدد دی 20، دا زموږ سره پر 1 باندې تقسیمیږي، پر 2 تقسیمیږي، زموږ سره پر 4 تقسیمیږي، پر 5 تقسیمیږي، پر 10 تقسیمیږي، پر 20 باندې تقسیمیږي. یعنی 20 عدد چې دی دا زموږ سره 1 2 4 5 10 20 زموږ سره پر دا 6 عددو باندې تقسیمیږي. دا 6 سره عددونه چې دي دا د دې 20 فیکټرز یعنې عددونه دي چې په سوال کې موږ ته کوم عدد راکول سوی، هغه چې پر کومو عددو باندې پوره تقسیمیږي هغه ټول عددونه د زموږ فیکټرز دي. د دې فیکټرایزیشن به څنګه کوو، د دې فیکټر به څنګه راباسو. دا کویفیشنټ 20 دی، دا 5 دی. په 5 او په 20 او 5 کم سے کم موږ 5 شریک راایستلی سو عدد. دا بی سکویر دی، دا ای بی دی، یوه بی راایستلی سو. و چې 5 د کوم عدد سره موږ ضرب کړو 20 سایز هغه 4 دی. موږ د 2 بیو سره یوه راایستلې او بی به پاتې سي، پلس به وکاږو. 5 بی موږ راایستلی ولو، ای پاتې سو، دلته به ای وکاږو. اوس دا موږ فیکټرایز کړي د دې 2 الجبریک ټرمز. موږ دا فیکټرایزیشن وکړي، 5 بی موږ په دې کې کامن راوایستي، 4 بی جمع ای پاتې سو. اوس د دې معنا څه ده؟ په دې کې فیکټر څه دی؟ په دې به سر خلاصو. موږ چې کوم کامن فیکټر راویستي یا ټرم راویستي چې 5 بی ورته وایي، دغه 5 بی چې دی دا د دې دواړو فیکټر دی. یعنی 20 بی سکویر هم پر دې 5 بی پرپره تقسیمېدلی سي، 5 ای بی هم پر 5 بی باندې پرپره تقسیمېدلی سي. نو ځکه 5 بی چې دی د دې دواړو ټرم زموږ سره فیکټر سو. دا زموږ سره د فیکټر کنسپټ. اوس که زموږ سره په سوالو کې درې ټرمز راغلي ول، 4 راغلي ول، هغه به موږ کومه طریقه کوو. په هغه کې 4 ټایپه ما لیکلي دي. اوس اول ټایپ دا دی ټایپ 1 KA پلس KB پلس KC. دا د دې الجبریک شکل دی. اوس د دې څه موږ ته دا معلومیږي په دا 3 ټرمز کې ABC د A مخ ته K دی، د B مخ ته K دی، د C مخ ته K دی. دغه K چې دی دا په اصل کې دا در سره زموږ سره به کنسټنټ سره راغلي. ABC دا ویریبلز دي. دغه K چې راغلی دی که دلته هم څه د الفابیټیکل لیټر په شکل کې خو دا بیا کنسټنټ. د دې اوس د سمجاوېدو لپاره ما مثال لیکلی دی. زموږ سره به 3 ټرمز راغلي. په دې کې موږ دا چې دی دا لکه دلته کې دا موږ شریک راایستلی سو، دې زموږ چې راوباسو، دلته ای پاتې سو، پلس دلته بی پاتې سو، ماینس دلته بیا سی زموږ سره پاتې سو. اوس موږ د دې فیکټرایزیشن وکړئ. د دې معنا دا ده چې دلته دا کم شریک موږ راایستلی دی، کامن موږ عدد راویستی چې دغه چې ای پر دې پره تقسیمیږي پر چې، دا چې بی هم پر چې پره تقسیمیږي، دا چې سی هم پر چې باندې پره تقسیمېدلی سي. دا زموږ سره اول ټایپ. یعنی په دې اول ټایپ کې به زموږ سره 3 ټرمز، په 3 ټرمز کې به زموږ سره کویفیشنټ شریک راوتلی سي. کله دا رقم هم کېدلی سي چې زموږ سره په دا ویریبلز کې ایکس واي یا واي زیډ دا زموږ سره هم کامن راوتلی سي. دا اول قسم. بل زموږ سره ټایپ 2 دی. په ټایپ 2 کې به زموږ سره 4 ټرمز. په 4 ټرمز کې زموږ سره په میت کې دا اصول په 2 ټرمز کې موږ کامن راباسو، شریک به راباسو. اوس AC پلس AD په دې کې زموږ سره دغه AA دا دلته معلومیږي. د دې معنا دا دلته به د عدد راغلی کویفیشنټ چې هغه موږ شریک راایستلی سو. بیا BC جمع BD دی. په دې کې به موږ B یعنې مطلب کویفیشنټ راایستلی سو. اوس دلته ما مثال لیکلی دی. اوس دا دي 4 ټرمز دي، 2 دا دي 2 دا دي. موږ به په دې 2 ټرمز کې شریک راباسو، په دې 2 کې به راباسو. اوس دا 4 دی، دا 2 دی. په دې کې کم سے کم موږ 2 یعنې 2 شریک راایستلی سو. دا XY دی، دا Y دلته 2 دی، یو Y کې راایستلی سو شریک. یعنی د دې څه دا مراد نه دی چې موږ به خالي عددونه راباسو، ویریبلز هم شریک راکړلی سي. اوس موږ 2 راویستي، د ننه 2 پاتې سو، ځکه 2 چې د 2 سره یعنې 2 د 2 سره ضرب که برته 4 راځي، 4 راځي. واي مې راایستلی دی، X پاتې سو، دا پلس به وکاږو. موږ 2 واي راایستلی دی، یو واي دلته پاتې سو. اوس به په دې کې شریک راباسو، زه به پلس ولګوم ځکه دواړه پلس.
په پورو په ټو کې یعنې په 4 په 2 کې موږ 2 راایستلی سو زموږ سره 2x دلته برته پاتې سو ځکه 2 ضرب که برته 4x راځي پلس به وکاږو دلته موږ 2y کې 2 راایستلی دی y پاتې سو یوه نکته به دا په ذهن کې یاد ساتو چې زموږ سره کوم دا برکټ چې دا برکټ به هم هغه رقم په عددو په ویریبلز کې به هم یو رقم په سایمبلز کې به هم یو رقم ځکه دا موږ بیا کامن اخلو اوس 2y پلس 2 د دې څخه به موږ یو برکټ جوړ کړو بل برکټ به موږ د دې دوو برکټانو څخه یو کامن راواخلو 2x پلس y دا زموږ سره دویم قسم و ټایپ 2 چې 4 ټرمز راغلي په هغه کې به موږ کامن څنګه راباسو دا به موږ په کامن فیکټر میتھډ باندې څنګه د دې فیکټرایزیشن کو دا طریقه ده که 4 ټرمز راغلي په دوه کې موږ شریک راباسو خالي دا وشي به خیال ساتو دا برکټان به پر صورت یو رقم په دې کې به کامن اخو دلته چې موږ د هر برکټ څخه کم کامن ایستلی دا یو برکټ جوړو زموږ سره دریم قسم ټایپ 3 چې دی هغه زموږ سره په دا صورت به a سکویر پلس ماینس 2ab پلس b سکویر دې ته که موږ سوچ وکړو په دې کې هم درې ټرمز راغلي دي دا اصل کې دوې فارمولې دي اوس به ما پر 200 باندې ډیوایډ کړي دي پلس مې یوه خواته لیکلې ده ماینس مې بله خواته لیکلې ده یعنې پلس ماینس معنا دا به یو ور 2ab پلس بل ور ماینس دا یوه ټوټه ده دا بله ټوټه ده اول به زه دا فیکټرایز کړم دا به موږ څنګه فیکټرایز کړو دا به زه ټوټې کړم دا به a خپل پاور ورکړو پلس 2 به موږ جلا کړو د a سره بیا د b سره یعنې دا در سره ملټیپلای ضرب پلس b سکویر بس اوس به موږ دغه a سکویر او دا b سکویر دا به موږ سمپلیفای کړو یعنې a به وکړو دا دواړه پلس دي پلس به وکړو b به وکړو هول برکټ به دې ته ورکړو که موږ دا ایکسپینډ کړو موږ دا حل کړو برته به دا شکل راځي د دې برکټ هول برکټ معنا دا ده چې دا په اصل کې a پلس b دا دوه ور سره ملټیپلای شوي دي a پلس b a پلس b دا هول برکټ معنا دا ده دا دوه ور سره ملټیپلای شوي دي دوه برکټه سو یعنې د دې فارمولې زموږ سره فیکټرایزیشن چې موږ کوو جواب به دا راځي دوه برکټان ماینس والا بیا موږ څنګه کوو اوس به دا ما رقم سمپلیفای کړو a سکویر به کړو ماینس 2 به جلا کړو د a سره به ضرب کړو د b سره بیا پلس b سکویر به موږ جلا کړو a به وکاږو دا ماینس دی دا پلس دی ماینس به وکاږو b به وکاږو دلته به هول برکټ ورکړو ځکه که موږ دا صورت ایکسپینډ کړو برته دا جواب راځي اوس a ماینس b هول برکټ معنا دا ده چې a ماینس b دوه واره ملټیپلای شوي دي زه به هغه دا رقم وکاږم a ماینس b د برکټان په شکل کې مو لیکي اوس دا فارموله موږ دلته فیکټرایز کړل اوس به د دې د سمجاویدو لپاره زه ما هم عددونه لیکلي دا موږ فیکټرایز کړو اوس موږ سره په دا صورت کې سوال راغلی دی 4x2 دی جمع 20x دی جمع 25 دی دا موږ څنګه فیکټرایز کوو اوس دا سوال چې زه فیکټرایز کوم د دې ډېره اسانه طریقه ده دا اول او اخر ټرم اول پیر موږ سمپلیفای کوو دا به 2x کو 2x سکویر به کو دا به پلس 5 موږ هول برکټ سکویر کو اوس د مابین چې کوم ټرم دی هغه موږ سره کوم جوړو په فارموله کې زموږ سره همیشه 2 د دې دواړو سره ضرب دی یعنې د دې څخه به موږ دا صورت جوړو 2 به ملټیپلای کو د دغه 2x سره د 5 سره اوس چې دا موږ مزید نور حل کوو بیا به موږ د اول او اخر دواړه سره سمپلیفای کو دا به 2x کو بیا دا دواړه پلس پلس به وکاږو دا به 5 کو هول برکټ به ورکو اوس د دې معنا دا ده دا دوه ور زموږ سره ملټیپلای شوي دي 2x جمع 5 بل ور 2x جمع 5 دا موږ د دې فارمولې شکل په دا صورت باندې فیکټرایز کولی شو اوس که زموږ سره د ماینس فارمولې مثال راغلی او موږ پر دا ماینس فارموله باندې موږ اپلای کوو اوس به زه اول او اخر ټرم د اسانۍ دپاره دا سمپلیفای کوم دا به 3x راسي 3x هول برکټ ماینس به وکړو ځکه دا فارموله ماینس دلته به پلس 5 هول برکټ وکړو اوس موږ سره 2 همیشه د دې دواړو سره ضرب نو به 2 وکړو 3x به ورسره ملټیپلای کو 5 ورسره ملټیپلای کو دا که نور سمپلیفای کوو 3x ماینس دی پلس دی ماینس به وکاږو دا به 5 وکاږو هول برکټ به ورکو ځکه که دا صورت دا شکل موږ حل کو ایکسپینډ کړو زموږ سره بیا دا جواب راځي د دې هول برکټ 2 معنا دا ده دا 3x ماینس 5 دوه واره ضرب شوي دي 3x ماینس 5 یو ور بل ور 3x ماینس 5 د دې زموږ سره جواب دا سو که زموږ سره پلس او ماینس فارمولې راغلي ولې دا یا سوال په هغه فارمولو په شکل کې راغلی لکه دا دوه بیا به موږ په دا طریقه باندې هغه ایکسپینډ کوو د دې فیکټرایزیشن کوو دا فیکټرایزیشن طریقه سو اوس څلورم ټایپ چې دی هغه زموږ سره فارموله ده a سکویر ماینس b سکویر برابر د a پلس b هول برکټ a ماینس b هول برکټ که زموږ سره په دا صورت کې ټرمز راغلي وو هغه به موږ په دې کې ایکسپینډوو په دې صورت کې ځکه دا فارموله د دې برابره ده د سمجاویدو لپاره ما مثال لیکلی دی اوس به دا موږ څنګه فیکټرایز کوو دا خو په اصل کې د فارمولې شکل او صورت دی دا 16 به موږ سمپلیفای کړو دا به 4 راځي ځکه 4 دوه ملټیپلای کړه دا به 4 4 16 راځي a بس هول برکټ به دې ته ورکړو ماینس به ولیکو دا به زموږ سره 5 20 بیا به هول برکټ اوس د دې معنا دا ده چې دا فارموله ده دواړو به ایکسپینډ کړو یو ور پلس بل ور ماینس 4a پلس 5b بل ور بیا 4a
ماینس 5b هول برکټ. دا زموږ سره د دې جواب شو. دا زموږ سره د فیکټرایزیشن کمپلیټ کنسپټ ولو چې موږ فیکټرایزیشن وپېژندی په 4 ټایپ یعنې په 4 طریقو باندې. 2 زموږ سره د کامن فیکټر میتھډ او 2 د فارمولو ول. 3 فارمولې موږ کې اپلای کړلې، 2 طریقې د کامن فیکټر ولې. که زموږ د یوټیوب چینل باندې په اول وار دا ویډیو ګوري یم در اوسه پرې نه سبسکرایب کړي، دا چینل سبسکرایب کړئ، د بیل بټن ووهئ. موږ به موټیویټ ترتیب پر به هر سبق در ورسیږي.